Cioè, Sì, molto bella, basta, sta che c'è quelli di io. Sto che mo da chi che ho. Game Fox che double tap che vai guys. डबल टैप को वजह का नन खुदे दा दार से दुम रखवान कई वाला सम खान खान दे रहा उपरी खबर दा हो दन बिल्कुल मरे हाँ गुप्त थैंक तरह यू नेक हार खंडन तोलू मोबाइल हम देता नेक खबर हो रहा तुम आला हाँ व्हाट्सएप लंबा रख करना फायदा صحیح ده کنه ته خو را وخو لیگه واتساب لمبر صحیح خوار سړی وای صحیح ده بینه را کوي لمبر سايد ذا واتساب جايز دبل اوبن جيت وكسان جايز وكسان وكسان جايز وكسان نا نا جايز دو وكسان کسان ګلو نه ولیدل جايز کنه وكسان وكسان جايز دو بندي دو پول نا زه پتا ما شموس دا پنیشمنت هم ماته نه کوي رښتیا دا تختیم دا یو پیرامانه تختیدلې پتا مشه دا ضروري دي ها د پرون پسر کړی دی د پرون نه پسر کړی او کنه پرون نه پسر کړی خبر کوم د ست زما د واتس اپ په نمبر بس کې زه دا باندې پنیشمنت کوم واتس اپ کې پړو دے چا په سر کړه زه خو په خبره ته درست سوچ ها تا پړو په نه سر خدای کړی دې کنه کابل پړو نه خدای دې خکا عمره مې کړې دا ګور نه سر مې گنجې کړې تو خایا څه شی و خایا سرونه خو دوا دې کم سر ما و خو نه خایا کتو تا چې کم عمرې لګانځې کړې دې خزا عمره غو ګوره بل کبل سر یادې وای تا ولی خو به سر سم هلکه شوي تا په شکرۍ دې په سر کړې وه والله داسې شوی مکه قسم دی د دې څه دا چې دا یخته دا سر یخته لري کې که نه دا سنت طریقه ده او دا د ږیرې یخته لري کې دا نور څه اوسه مضبوط شي سم ډانډه دې جوړ شي رګونه خلاص شي کنه د دماغ وعلیکم السلام ټولو ته سلام الکه سکرین وټکا وای مانا نه زړګه عمران خان جنډا دی لګول دلته ما سګړی ګ کنه مړ دلته خلک غپ لرا شي ته دلته اسی شوټه کی مال زما نت سلو دی مال خن نه راکې چې زما سلو وي پرې دا نت بس صحیح شي کنه لا خو غپ لګو کنه او کنه نه دا تر کې راځي چې انده کو کو نه هاوایا گایز ټپ ټپ کوي گایز مې باندې وین کې چې پنیشمنت پیو کوم نه خوند وکي مې چې دا ونه څه وین کوي خا خبر اور زه چې تا نه اوس میچ من کم صبر وکړه زه تا ته اوس پنیشمنت یو لایف شیر کوي زړه دا ټول لایف شیر کوي د څه چل نه کنه یو پنیشمنت ته یو خپل پنیشمنت یو چا ته لایف شیر کوي مشکل نشته پہلا پنیشمنت به ماته دا وې کنه دا دغه کې کنه چې پول به خوځي کې د سر درنجي کې به یو منټ ټوپونه به ویل کده چرګ دویم بل پنیشمنت دا ده الٹا باوړي الٹا بس اکسټینډ کې لاس پیر دریم دریم په کورسای کې نه خو صحیح اکور صحیح خاصی څنګه کینی خپې به پیاړه کنه داسې زه د تخیم ته گیم پلی وای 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 زه خو خپې خو څه کوي چې ما خپې کار نه کوي یار داسې یو منټ خو مې باندې خو صبر وکړه داسې به په سوارېږي مونږ کار دا کور صحیح نشته ګور مشکل نه شه دلته به نور څه پاغې سور شه نور څه خو به کنه ټول سکرین وټکوې درې زره او ته پوره اوکې دا ځه لایک شیر کړئ زړګا ټول سکرین وټکوې درې زره پوره
ټول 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 لايب شير کړ نو زما مدان ټپ ټپ ملک کوي ګايز ټپ ټپ ان شير ذا لايف والله خان ګايز ټپ ټپ ان شير ذا لايف ګايز ټپ ټپ ان شير سلام علیکم سلام تمانه سړی یو غوښته هغه یو کس دلته لیکي وي دا چې بورډینګ دی چې شه ده د جابورډینګ جبی سي قبل شان سي هغه کې چې غډینګ دي سي ګرځي اډینګ سا خبره او رجبو کې مگر د خدای غر کا او تو شرغشی په خن بول اگې غرق په کې ځان ګور په بس زوره را بده او تو خلو به د سي دی ګولې کای دوه کسان د ګلان راولې دا شرم جابورډینګ او چ پاپ ڈبل کی ہوتا پلے کا کدس ہے کدس نہیں بے بے زدر علم تی ما تول خبر ہو رہا یو گل راہل ڈبل دے زڑ گو ڈبل کی پلے کئی تو واٹس اپ نمبر مالا والے نہ رکھے روئی گرانا مانا خورشید علی دا ڈبل کی راہل ڈبل کی سنگل کی نا ڈبل کی راہلا ڈبل کی رو لے جڑ گا چشیا کو رو لے خبر ہو ڈبل کی گائز ڈبل کی ڈبل کی گائز ڈبل کی گائز ڈبل دی ہاں کہتے تھے تو پورے کنا نور سکے تو مانے پنشمنٹ نہ بے تختی کنا میرا تا کی دا کار غم دے کنا دا پنشمنٹ نہ تخت ما کی دا عادت نشتا دے خفت کی گما والے نو بل اور از خما نہ و تختی دی وعلیکم السلام نہ چرت نہ چار پنشمنٹ نہ تخت نہیں تھینک یو سو مچ خورشید علی گائز ڈبل کی گائز ٹو کے پورا تھری کے پورا کے گائز تھری کے پورا کے ڈبل خلاڑے گائز یو گاڑی دو گاڑی راہل یو فش راہل یو فش خورشید علی درو نہ در سرائی راہولا خا خبر ہو رہا چیز تھا چیش ہے اولم مالا با واٹس اپ نمبر رہا اسی بدلا در کم تم مطلب تو ما تو چیش ہے اولی مولا ما تو سمجھ بدلا سی در کم واٹس اپ نمبر واٹس اپ کے برا سا گپ لگے بے سنے چی گپ رہا سا نہ لگے آسی میں پس خیب ہے نذب واٹس اپ کی تا سر سگ اپ لگم تما تا داوا آیا گا پر اس لگا و مڑے خوگی خوگی خبرے کوا تولا خبرے کوا پیکیج بدت ز کو مشکل نہ تا دے زنا بے در پارسل کوم صدی غرل ریال دی بو شرط تما تا وائی فائی لگی دنی دا وائی فائی ستا سلو دا نو ستار چ سلو دی خدای دے خکا څنګه وائی فائی دا چ سلو دا تا تا وائی فائی لگی دلے دوم رسلو دا نوزا میڈل کلاس میں جن کے پاس وائی فائی لگی دلے اگا وائی فائی کار نا کہ کراچی کی دا نیٹ پرابلم دے نیٹ مسئلہ دا اس خود والے زپا غکی ما یو ایس اے کی ما اس وے زپا کراچی کی نو واوری واری کی دلتا کہنا دا کی کنا غیسار واری کی واری واری کینیڈا کی وہ اور یہ دیکھو دے خاصا تو بات بار باول لگو خیر گائز پلے گائز گائز پلے گائز پلے گائز سلام گائز پلے وہ بار نو ہرے گی گا اور یہ ہرے گی وعلیکم السلام طول تو سلام نظر گا یہ کم دینو تو خویم نشی گاٹے تا تو پلیم نکی گدا ولی